نازل د پسردار دو جهان درب کتاب پمینا منا ول قرآن درب کتاب پمینا منا ول قرآن درب کتاب نازل د پسردار دو جهان درب کتاب پمینا منا ول قرآن درب کتاب پمینا منا ول قرآن بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أهلا وسهلا ومرحبا بكم في قناتنا الجديدة نرحب بكم جميعا درنو قدرمنو دوستانو ستړي مشئ په خیر راغلی دا د یو ځل بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شوي یو او د نن ورځې درس تاسو په درانه حضور کې وړاندې کوو موږ لا تر اوسه پورې تمرینونه حلو څلورم تمرین پیلو بسم الله الرحمن الرحیم التدريب الرابع څلورم تمرین تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في الأمثلة وای د خپل ملګری سره سوال او جواب وکوه لکه څنګه چې په مثالونو کې ده مثال الاول لومړی مثال طالب الاول لومړی زده کوونکی من هذا پوښتنه کوي چې دا څه ده دا څوک ده من هذا دا څوک ده کچیر نروي نو هذا ورته اشاره استعمالیږي او کچیره ښځی مؤنثی بیا هذه ورته استعمالیږي همدارنګه د شیانو لپاره ما استعمالیږي مثلا ما هذه کچیره مثلا شیان مؤنثی او که مذکر بیا ما هذا موږ وایو چې من هذا دا څوک ده اشاره کو چې د من هذا دا څوک ده طالب الثاني هذا احمد دا احمد ده المثال الثاني دویم مثال طالب الاول لومړی زده کوونکی من هذه دا جلی خي چې دا څوک ده من هذه طالب الثاني ورته وایي چې هذه زینب دا زینب ده دریم مثال ترازو ما هذا پښتنه کوي چې ما هذا دا څه شی ده دویم طالب وی هذا مسجد دا مسجد ده مثلا زویم ما هذا مثلا زه کتاب وایم چې چانه پښتنه کوم چې دا څه ده ما هذا هذا کتاب دا کتاب ده یا ورته وایم چې یو کس زه نه پیژنم وایم ورته چې من هذا دا څوک ده هغه ماته وایي چې هذا ابني دا زما زوی ده همداسې نور مثالونه راځو څلورم مثال ما هذه انظور ښیي چې دا څه ده ما هذه دا څه ده طالب ثانوي هذه سورة دا انظور ده هذه سورة بيت الله دا دی الله جل جلاله د کور انظور ده د بیت الله انظور ده همداس مثالونه دا جوړوي چې لخی اړه نه شروع کو چې من هذه دا څوک ده دا جلی هغه وی چې هذه لیلا ده بیا چې ما هذا ما هذه دا څه شی ده هذه شجره من هذا دا څوک ده هذا عمر دا عمر ده من هذا او ما هذه هذه سورة أسرتي هذه سورة أسرتي همداسې نور مثالونه تاسو خپل حل کړئ
الوحدة الثانية دویمه برخه الدرس الحادي العشر 11 درس. التدريب الخامس پنځم تمرين. تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. د خپل دوست سره محاوره وکوه لکه څنګه چې په مثال کې ده. مثال کې څه دي؟ دلته جدتي ده، جدتي آمنه، او دلته جدي عمار. مثال طالب الاول هذا جدي عمار، دا زما نیکه دا چې عمار نومیږي. وهذه جدتي آمنه، او دا زما نیا ده چې امینه نومیږي. دویم طالب ورته وایي چې اهلا وسهلا، ښه راغلاست. دا څنګه موږ جوړو؟ من هذه؟ هذه اختي هدى، همداسې اسانه ده. وهذا اخي عمر، دا زما خور ده هدى، او دا زما ورور ده عمر. یا خپل وی چې بدون د سوال نه هذه والدتي زینب، دا زما مور ده چې زینب نومیږي. وهذا والدي احمد، دا زما پلار ده چې احمد نومیږي. وهذه عمتي عزيزه، دا زما عمه ده چې عزیزه نومیږي. وهذا عمي معاذ، او دا زما تره یا کاکا ده چې معاذ نومیږي. وهذه ابنتي عبله، او دا زما لور ده چې عبله نومیږي. وهذا ابني علي، او دا زما زوی ده چې علي نومیږي. ډیر اسانه ده. التدريب السادس شپږم تمرين. اجب عن الاسئله التاليه، وی ځوابونه ورکړئ لاندې سوالونو ته. سوالونه موږ ته راکړي، موږ به دغو سوالونو ته جوابونه ورکو. ډیر اسانه دي. پوښتنه کړي. سوال اول: من والد الرسول صلی الله علیه وسلم؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پلار نوم، د نبی علیه السلام پلار څوک یا څه نومېده؟ والده عبد الله، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پلار نوم عبد الله و. بیا پوښتنه کوي چې من والدة الرسول صلی الله علیه وسلم؟ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مور نوم څه و؟ یا څوک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مور و؟ والدته آمنه رضی الله تعالی عنها. من جد رسول صلی الله علیه وسلم؟ من جد رسول صلی الله علیه وسلم؟ دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم نیکه څه نومېده؟ څوک و؟ عبدالمطلب. من عم رسول صلی الله علیه وسلم؟ تره یې څوک و؟ العباس و حمزه. مثلا ډېر اسانه دي، نو دا خپله حل کوي پاتې. زه به دا یو د حل کوم. پنځم: من ابن رسول صلی الله علیه وسلم؟ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د زوی نوم څه و یا څه نومېده؟ ابنه قاسم و ابراهیم و عبدالله. درې زمانې و چې قاسم، ابراهیم او عبدالله. دا پاتې تاسو حل کوئ. الوحدة الثانية دویمه برخه الدرس الثاني عشر 12 درس. القراءة والكتابة، لستل او لیکل. اولا القراءة، اول لستل. التدريب الاول لومړنی تمرین. انظر واستمع واقرأ. انظر وګوره، واستمع غوږ ونیسه، واقرأ ولوله. خازي درته هم تاسې له ځان سره ولولئ. والد، والد، والد پلار. والدته، والدته، والدته مور. اخ، اخ،
ورور. اخت اخت خور. ابن ابن زوی. ابنتن ابنتن لور. عم عم کاکا. عمتن عمتن عمه. دا نور تاسې خپله حل کوئ. تدریب الثاني دویم تمرین سل بین کلمتین المتماثلتین. د دغو دواړو کلمو ترمنځ چې وکوئ وصل یې کوئ. مثلا دلته چې کومه کلمه مثلا کومه مماثله یا کومه متشابه کلمه چې په بل چوکاټ کې وه هغه ورسره وصل کوئ. مثلا زه راځم پنځم دلته موږ ته مثال راکړی چې الخامس یقرأ. یقرأ په دې بل چوکاټ کوم ځای کې ده؟ دغه ځای کې ده. نو تاسې به دلته ورسره وصل کوئ لکه څنګه چې دلته وصل کړی. صحیح. مثلا یصلي مونځ کوي لګیا ده اوس. نو دا اول دا کم سره سمون خوري؟ دا حی سره یصلي داسې سره وصل کوي. شجره په پنځم چوکاټ کې په پنځم نمبر کې ونه ده. ونه دلته کوم ځای کې ده؟ ها کې ده. شجره. دا ډېر اسانه ده. درنو قدرمن دوستانو زموږ د نن ورځې درس همدومره و. تر بیا مو په پاک او مهربان خدای سپارم. پاک الله مو مل شه. نازل د پسردار دو جهان درب کتاب پمینا منا ول قرآن درب کتاب پمینا منا ول قرآن درب کتاب نازل د پسردار دو جهان درب کتاب پمینا منا ول قرآن درب کتاب پمینا منا ول قرآن